بسم الله الرحمن الرحيم. للمثلثات للجنون المثلثات الزاوية في دوام ترموتاسي ننبا الديرس درجو مثلثاتي نسبة نواري الفنزة درجو مثلثاتي نسبة ترموتاسي في ديرس الدول وسهم الديرس درجو مثلثاتي نسبة نواري الديرس درجو مثلثاتي نسبة ترموتاسي في داكو بلدر حالات ترموتاسي يوم التساوي أجزاء مثلث نظر كيس متساوي الأجزاء مثلث حق مثلث تسي طول زولي أو طول زاوية سر مساوي. ديت ممتاز متساوي الأجزاء مثلث A B C مثلث. صحيح؟ فدي مثلث كي طول زاوية مساوي سر. دي مثلث داخل برقوال يوم ثلاثة درجة ده حق سبترو بن تقسيم كم ممتاز؟ شبيت درجة زاوية جوري دري زاوية. نش بيت درجة داس نش بيت داس نش بيت هم داس. وسكو تدي كي ممتازي يو ارتفاع رسمو يو امودي ارتفاع ممتاز ترسم كه نو دغه د دې زاویې څه شپېته درجې و دی په دوو برخو باندې وویشل سي هغه څو درجې سو دېرش دېرش درجې سو دېرش درجې دې طرف سو دېرش درجې دې طرف سو اوس نو موږ تاسې څه کار کوو دغه یو مثلث چې په نظر کې نه په نظر کې نیسو دا یو ټوټه مثلث رقم دې نو بشي دې جوړ سي یو قائمه زاویه مثلث بجې اوس نو قائمه زایو مثلث ځینې جوړ شو اوس نو په دغه قائمه زایو مثلث کې دغه سوله دې جوړ شو نه ده مساوي وایي موږ تاسې دغه مکمل دوه واحد او دوه واحد دا هم دوه واحد او دا هم دوه واحد او دا هم دوه واحد نو دا چې نه مېشي نو یو واحد پاتې شو دې پاتې یو واحد پاتې موږ تاسې یو واحد راخیست نو په دغه ځای کې موږ تاسې اوس دا دوه واحد خو معلومه ده دا کوم چې نه مې کړ یو واحد اوس نو موږ تاسې په دغه حالت کې دې دې زولې پیدا کول لپاره موږ تاسې دا عملیه کوو دي زولي تمومتاش R Y دي تمومتاش H ارتفاع أو ده مهم فلا بند X نيول نو مومتاش ويزي H مربع جمع X مربع وش نو بدي زاكي H مربع جمع X مربع مساوي كي بلا R مربع يعني R مربع مساوي كي وتر مربع مساوي كي لدو خيمة فيلم مربع فوق مجموعة H مربع جمع X مربع مساوي كي بار مربع سر H مربع جمع X مربع مساوي كي بچي سر اكو R مربع سر فدي زي كي اس مو بتاسي H مربع خلا مو تكس نا معلوم ده H مربع كمت نا معلوم ده دي X مربع بزاي بان مو بتاسي يو وسط او دي R مربع بزاي بان مو بتاسي دي R كمت وزاكو سيغا سوده دوالا اس مو H مربع مساوي كي ده معلوم كمت ده مساوا ده بلي فاتر اوار غوشين دا د مش مربع څلو یو مش مربع د دې کې منفي یو مساوي دا بل پات سره واړو هغه بچی منفي یو نو هیڅ مربع مساوي کې په درې سره موږ تاسو ته نه یو اچ پکاره یو اچ پکاره اچ مربع نه د پکاره نو د اچ مربع چې موږ تاسو یو اچ پلاس راوړو په دې حالت کې دواړو خو مربع جذر نشو مربع جذر یو نشو اچ مساوي درې ته مربع جذر دلای نو د دې رسول کې به موږ تاسو ته لاس راغی چې دری درجه زد لایس اوس موږ تاسو دې دغه زاویه دې دغه زاویه مثلثاتي نسبتونه پیدا کوو دې دې ساين کوساين ټنجنت کو ټنجنت دا ټول پیدا کوو نو اوس په دغه حالت کې موږ تاسو وایو ساين دې څو درجه مساوي کیږي مقابله زوله پروت باندې دې زاویه مقابله زوله کوم ده x ته کنه x صفر r باندې یعنی x کیمه ده څه ده یو ده r کیمه څه ده دا جواب شو کوساین دې څو درجو مجاور زولې پر وتر باندې مجاور دې ځای مجاور زولې دا ته کړل وتر هم دوه نو یې درې تر جلد دلان دې پر دوه باندې ټنجنت دې څو درجو مقابله زولې پر مجاور زولې باندې دې ځای مقابله دا ده مجاور یې هم دا نو مقابله زولې څو ده یو مجاور څو درې تر جذر دلان ام همدارنګه کو ټنجنت د دې معکوس یا مجاور زولې پر مقابل زولې باندې یا دا وخت معکوس یې هم فرق نه کوي درې تر جذر دلان پر یو باندې نشي درې تقسیم کې ورته هم درې تر جذر دلان جواب لاس راکړي سکینت دې زو درجه وو تر تقسیم پر مجاور زولې باندې وو تر دمو متاش د ودا یا هم دا وخت معکوس کې دوی پر مجاور زولې څومره ده مجاور زول درې تر جذر دلان یا دا تمام اوس
همدارنگا سکینت دی دیر درجو یا مساویل الف مثلا وتر تقسیم پر مشاهده زده باندې وتر یا دا فرم معکوس کی وتر څومره ده دو تقسیم پر مقابله زده څومره ده یو واحده مقابله زده څومره ده یو واحده نو دو چې تقسیم پر یو باندې کوي هم مو تاسو دو لا سره نو دا لري مو تاسو دی دیر درجو مثلثاتي نسبتونه وو چې موږ تاسو یو متساوي اضلاع مثلث په نظر کې ونیو د متساوي اضلاع مثلث نیولو څخه وروسته هر اضلاع مثبت دوه واحده وټاکله بیا مو یو قائمه زاویه مثلث چې راواخستو هغه قائمه زاویه مثلث کې موږ تاسو هغه ترتیب کړو چې هغه زاویه دیرس درجې موږ تاسو په نظر کې ونیولې دیرس درجو نیولو څخه وروسته موږ تاسو ته هغه حاصل لاسته راوړو چې ساین دیرس درجو کوساین دیرس درجو ټنجنټ دیرس درجو چې کله موږ تاسو دغه درې حالتونه لاسته راوړو د دغو درې حالتو نور معکوس حالتونه کوټنجنټ سکینټ او کوسکینټ نو په دې طریقه سره موږ تاسو دغه حاصلې لاسته راوړو مثلثاتي نسبتونه دي دیرس درجو نو په دې کې چې تاسو کومه پوښتنه وي کوم مشکل وي کوم وړاندیز وي کولی شئ.